السلام علیکم ملګرو دا هغه بہادر ځوانان دی پرون چې کم بټګرام کې اته ماشومان په لیفټ کې گیر شي او چې لیفټ کې دی دو بہادر ځوانانو هغه اته ماشومان ریسکیو کړی دی جی چونکه دا د بشام نه تعلق لري نمونه خو مالا کمپلیټ انفارمیشن را سره نشته دی خو یو وړه غونټ انټرویو د دی موقع ته چې دا د بشام نه تعلق لري او دی وی چې موږ سهار دا سیل ته موجود خو چونکه د آرمی اپریشن سٹارټو نو آرمی والا موږ دغلته جوخ نه پریخو موږ یې سله نه پریخو چې کله آرمی والا تلی دی نو بیا دی الکانو خپل اپریشن شروع کړی دی او دی هغه اته ماشومان چې کوم دی هغه لفټ کې چې څومره هم کسانو هغه دی ریسکیو کړی دی آغا لفٹ کے چکم کسانو داغی نمونہ دار جی یو عرفان ولد امریز نیاز محمد ولد عمر زیب رضوان ولد عبدالقیوم گلفراز ولد حکیم داد شیر نواز ولد شاہ نظر ابرار ولد عبدالغنی عطا اللہ ولد کفایت اللہ اسامہ ولد محمد شریف تقریباً بارہ گھنٹے نمزیات داغا معشومان پر داغا لفٹ کی انختی ہو جی تقریباً 7-8 بجے داغا لفٹ چکم دے خراب شو دو رسائی اچلی دلی وے پیو رسائی باندھے دا لفٹ زوڑان دو اور دے کہ اتک کسان موجود ہو اور بیا ٹو دروز 12 بجے دا آرمی ہیلیکاپٹر راغو بیا تقریباً 2 بجے ایئر فورس والا ہیلیکاپٹر راغو درے سلور ہیلیکاپٹر راغی پہ خپل کوششونو خو داغی کوششونو باندھے اس کامیابی میلاؤ نشوا بیا مقام ٹائم کے چکل آرمی والا تلی دی نو بیا دی الکانو لا چانس ملو شوی دی او داسې هم څه خبره داسې هم مخې راغلی ده چې دغه ټایم آرمی ولا هم دغه ځکه موجود سیکیورټی د پاره خیال لپاره چې دغه ځکه خیال کوي مطلب څوک رسۍ ونشلې یا داسې اکټیویټی ونشي چې د لفټ کتر اپروزي نو سه سیکیورټی کنسرن د پاره آرمی ولا ولاړو دغه په سربراهی کې دوه کسانو خپل اپریشن کړی دی او دغه اته ماشومان چې کوم دی ریسکیو کړی دی او بعضی داسې خبره هم راځي چې نه دای سره د دو کسان دیو و ورسره د آرمی ځوانان هم نو هغه ورسره هم اپریشن کړی دی نو اوس د علاقې خلکو له پته چې د آرمی ځوانان ورسره و کنو خیر اخو مونږ په هغه مونږ نه ډیسکس کوو خو دې دوو الکانو ډیر غټ همت کړی دی ډیر غټ سړی کړی دی چې دومره بلندی کې یو مطلب لفټ نښتی وي او هغې کې اته کسان یو بیا اته واړه ریسکیو کول نو دا اصل هیروګان دی جی دې دوو کسانو له به د هغه اتو کور والا چې څومره هم اتو ماشومانو فیملی وی بوله څومره دعاګانې کړي بل خلکو بوله هم څومره دعاګانې کړي ریسکیو والا هم د غزې کې موجود وو ریسکیو ټیم هم د غزې کې موجود وو ډېر خلک وایي چې دا الکان هم د ریسکیو نه تعلق لري اوس د دې مال علم نشته ځکه چې د دې الکانو پوره ویډیو ما سره نشته چې دا رقم ځینې تعلق لري یا د څه کار کوي یا پریشا ریسکیو کې دي یا نه دي واټ ایور چې څه هم دي مسلمانان دي انسانان دي شکر الحمدلله چې دومره بہادر زړه خدای پاک ورکړی دومره بہادر مور دومره بہادر پلار نه پیدا شوی دی جی چې دومره غټ سړی وکړو او دغه ماشومان بچ کړو ټولې دعاګانې نو کې یار ستای ولا پک دی ادای په زندګۍ کې برکت واچي چې دغه د اتو زندګ اته زندګۍ دی بچ کې او اته واړه په خیر خیریت دی خو راوړل ځکه لوی شپه ده او بیا دغه علاقه داسې علاقه ده چې یخنی پکې هم یو د موسم پکې هم پتن لګي ګنټه پس هم موسم چینج کې دی شي او نیمه ګنټه پس پکې هم موسم چینج کې دی شي باران پکې هم زر راځي نور پکې هم زر راځي سیلۍ پکې هم اني ټایم راتلی شي دا یو داسې علاقه ده جی نو ډیر غټ همت یې کړی دی او الله پاک ته دی په زندګۍ کې برکت واچي چې څومره هم کتون کې دي نو د پاره خوشخبری دار چې ټول اته واړه کسان چې کم دي د لفټ نه په خیر خیریت باندې را کوشي وي دي او خپل کورونو ته رسیدلي دي ډیر زیاته مننه جی والسلام.